زما د ځنې د منځ کې پروت او طبیعت یې ډېر زیات تکلیف و کله به سر لاندې کو او کله به سر مبارک برکو او د یو سرمن یو لوټګی و هغه د اوبو وه هغې کې به یې لاس مبارک کېښود په ځان به یې راښکو ان للموت سکرات مې د الله رسوله بیماري سخته ده ووایي شي دې وجې نه سخته ده چې ثواب ډبل دی اجر زیات دی او چې سبا نورو خلکو لم تسلی شي مرګ نه مخکې بیماري تبه وه وجود خوټ کېده داسې بهر کې یوې ما سینې ته ډډه والې وه او دې کې زما رور راغی عبدالرحمن بیده سواک لاس کې ورسره مسواک و نو رسول الله مبارک داسې په شوق ورته وکتل زه پوه شوم مې الله رسوله مسواک دم زړه کېږي وی سر مبارک یې وړکو چې و نو ما هغه مسواک د هغه نه راواغېست نو لږ کلک و مې الله رسوله نرم یې کړم وی فرمایل چې او نو ما خپله خوله کې پې غاښونه کېښودل او پوس مې کړ رسول الله مبارک له مې ورکړ وی داسې مسواک یې ومږه ښکلې چې دومره ښایسته مسواک یې چې ته نه ومږلې بیا یې ماله راکړه نو عایشه بیبي وی زر ما ومږه چې د رسول الله مبارک د خولې مبارکې لاړې ورپورې دي وی زه هغه بختوره ښځه یم چې اخر وخت کې زموږ د رسول الله مبارک لاړې خدای یو ځای کړي دې دوران کې سیوطي لیکلي په خصائص کبرا کې جبریل علیه السلام اجازت وغوښته دا هغه لیکلي عایشه جبریل راغی جبریل علیه السلام ورته وایي ما سره یو فرشته راغلې ده چې هغه اسمان نه په ړومبي ځل راغلې ده دې نه مخکې هغه اسمان نه نه ده راغلې اجازت غواړي وی داخل دي شي هم داخل شو فرشته ورته وایي چې زه خو راغلی یم الله تعالی اختیار درکړی دی د دنیا ژوند دی خوښ دی که الله له ځئ دنیا دی خوښه ده که الله ملاقات دی خوښ دی اوس پیغمبر له دا یو قانون دی چې الله پیغمبر له د مرګ وخت اختیار ورکوي دا د هغې یو عزت دی نور پیغمبر ته چې وایي خدای له ځئ که دنیا پیغمبر په دنیا بیا څه کوي نو رسول الله مبارک حضرت جبریل ته داسې نیغ وکتل د مشورې په توګه ملګری دی که داسې ورته یې وکتل نو جبریل علیه السلام ورته وایي چې اختیار خو تاله الله درکړو ان الله یتشوق الی لقائک خدای پاک ستا ملاقات ته ډېر شوق کې دی نو اوس خوښه دې خپله رسول الله مبارک فرمایل اللهم الرفیق الاعلی الله ته زما لوی ملګری وی زه پوه شم چې اختیار میلاو شو مونږ یې وخت نه کړو او الله یې خوښ کړو او فرشتې دوی امضي لامرکا کار دې چالو کا عایشه بیبي فرمایي نور پوه نه شم دا نیم آیات ولست اشهد ان لا اله الا الله ان للموت سکرات ادا ګوته مبارک اسمان ته اوچته کړه اللهم رفيق الاعلى اللهم على الذين انعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا اذا ګوته مبارک اوچته کړه یو خوشبو به محسوسه کړه نور پوه نه شو لاس مبارک یې ښکته روح لاړ صحابو ته چې پته ولګېده بس صحابو باندې هیبت شو حضرت علي بېهوشه شو او بېهوشه دی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چاړه شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ او دانګل او توره واغشتو جمعات کې ودرېد
وی منافقان وی چې رسول الله مبارک وفات شوی دی هغه وفات نه دی د الله ملاقات لتلی دی لکه څنګه چې موسی علیه السلام کوه طور ته د الله ملاقات لتلی او راځي به کم منافقین چې وایي چې د رسول الله مبارک وفات دی زما په دې توره به دې سر وایي او که چا نه مې واورېدل چې رسول الله مبارک وفات دی زه پوه شه زما توره پوه شه یا غږ نه کوه هلته جاړي خلک هلته جاړي هلته جاړي حضرت ابوبکر صدیق پسې اطلاع لاړه راغی چې راغی نیغ په رسول الله مبارک کوټې ته ننوت یو صادر پہ حضرت جبریل اچولے ہو صادر اوچت کا اوچت ایک رسول اللہ مبارک بازور پریوت کھولے کا وا صفیہ وا خلیلہ تبت حیا و میت اے زمان خوگا مر گری اے زمان کلی دوست پا جن سخ کلی و پا مرگ سخشتے مہر نبوتو کا دغنو پا تندی باندے خکل کا او بار روت دا گل رزوا تقریبا 10 بجے ٹیمو بار چروتنو عمر ته وی کېنه هغه نه کېناستې ده هلته محراب کې ودرېده اعلان یې وکړ من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات که څوک د پیغمبر علیه السلام عبادت کوي هغه وفات شوی دی ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت څوک د خدای عبادت کوي نو خدای ژوندی دی نه مري او بیا دا آیات وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين یا نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے اگر مخکم دیر رسولان تلی دے دے بامری کدی وفات شو تاسو بپپند واپس دے کفر تا بس خلق پویشو صحابه ہدایت خو مخکې نازلو موږ مانځه کې لستو خو يرشبه مو بس ټولو خلق ہدایت بخله لګیا دی وای زمارونو لوی صدمه وا لګنه والا نه حضرت انس وای په کوم ورځ چې رسول الله مبارک مدینه ته راغی هر شی روښانه او په کوم ورځ چې رسول الله مبارک دنیا نه لاړ زموږ لاسونه لا د هغه د قبر په خاورو کې لیت پیتو چې ارس تیارو بیا هغه رڼا نه وه کومه رڼا چې به موږ لیده دغه ورځ هم تېره شو ځکه جنازه به دوه درېو کسانو کوله چا وې مدینې مقبرې ته قبرستان ته وړو چا وې شام ته وړو حضرت ابوبکر صدیق په ما د رسول الله مبارک نو ورېدلی چې کوم ځای خدای پیغمبر نسو وسته دغه ځای ولا خدای خوښ کړي هم دلته دفن کو نو هغه ځای نه بستره مبارکه خوا کړل دی ولا قبر وکړ او د چهارشنبې شپې ته دفن شو ځکه دوه درې کسه متلل او جنازه به کول آخري جنازه حضرت ابوبکر صدیق کړی غسل ولا حضرت عباس ور کړی دی تریو دا غزوه دی قسم او فضل ابن عباس اسامه ابن زید دا وسره انصارو کې یو کس وسره دی ولا غسل ور کړی دی غسل چې ورکاو وی جامع ته لري کو غسل ورکو کسره دی جامو ورکو یو غیبی आवाज د کوټې د ګټ نه راغی چې رسول الله مبارک سره د جامو سره لمبه وی جامع بدل ورکوي یا چې کله دفن شو چهارشنبې په شپه
حضرت انس وی مونږ سره خورې واړولې بار روانو چاریاد را سره وې حضرت فاطمه ولاړه وه مونږ لار کې ولاړه وه ما ته ویل څه خوند دې درکړه ډېر مړونه خوشحاله شو چې د خدای په رسول هم خاورې واړولې مونږ غږ نه کوو زما وروڼو مونږ له دا لوی درس دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته الله راولېږه دنیا پہ روخانه شو اوسه پورې دا زموږ ایمان او اسلام د هغې د برکته دی دا دین د هغې د برکته دی الله پہ ډېره لویه ګمراهي ختمه کړه لویه تیاره پہ رب العالمین ختمه کړه او بیا چې کله د هغې د دنیا نه ضرورت ختم شو الله ځان ته وبلله 63 کالو په عمر کې دغه رنګې موږ به یو ځل د دنیا نه ځو رسول الله مبارک نه خو الله لوی کار واغېست هغه صحابو نه خو الله ډېر لوی کار واغېست موږ به څه کوو موږ نه به څه کېږي ای دنیا نه لاړل موږ له به سفارش کوي انشاءالله الله دې هغې سره موږ حوض کوثر په غاړه باندې ملګري کړي موږ به د الله نه دا سوال کوو چې د هغه غرولې شوي دین الله زموږ نصیب کړي و دغه دین الله زموږ ژوند او زموږ مرګ نصیب وګرځولی کړي او د هغې د سنت الله پاک زموږ اتباع و تابعداري نصیب तोलो उसकी शख्सियत को मुवाजना करो कि कब इसने मेरे साथ अच्छा सलूक किया है, कब इसकी नेकियां कौन कौन सी हैं, इसके अच्छे अमाल कौन कौन से हैं।